محترم لیدونکو د لاسنیوي خبرونې د مرستو برخه ګورئ. په دې برخه کې را سره د ژوندون رادیو ټلویزیون بنسټګر او د کابل پوهنتون استاد ډاکټر پوهان محمد اسماعیل یون ګډون لري. مرستې راوړې دي، غواړي چې لګڼو کورنۍ سره مرستې وکړي. موږ هم هغه اړمنې مستحقې کورنۍ چې په رښتیا هم له ډېرو سختو ستونزو سره لاس او ګریبان دي او مرستو ته اړتیا لري، هغوی مراغوښتې دي او استاد محترم به ورته مرستې وسپاري. خو استاد به خپله یادونه وکړي د دې مرستو په تړاو. مهرباني استاد. بسم الله الرحمن الرحیم. دا مرستې چې دي بېوزله کورنۍ سره، ځینې ترکان چې دي په جرمني کې اوسیږي، هغوی د روژې مبارکې میاشتې په خاطر باندې خیرات کوي، فدیه ورکوي. نو هغوی دا پیسې رالیږلي دي، شپږ سوه یورو دي، زموږ د قدرمن ورور جمال رحمان په لاس باندې لاسنیوي پروګرام. او هیله یې کړې چې دا بېوزلو کورنۍ خصوصا کونډو ته چې یتیمان لري هغوی ته زموږ لخوا ورکوي د خیرات په ډول باندې. نو دا چې هغوی د فدیې پیسې دي، دې کې هغه ترکان چې دي نومونه یې زه اخلم، جمیله خور ده یو سل او څلوېښت یورو رالیږلي، انم ده دوه سوه یورو رالیږلي، هولیا ده سل یورو رالیږلي، اوهیت ده سل یورو رالیږلي، ګلدسته ده شپېته یورو. چې دا ټولې موږ هلته په افغانۍ واړولې، شپږ سوه یورو درې پنځوس زره او څلور سوه افغانۍ شولې چې دلته دې کورنۍ ته ورکوو. اوس چې پاتې هغه به لاسنیوي پروګرام کې، نو دا پنځه پنځه زره افغانۍ ټولو کورنۍ ته سره کړي. نه کورنۍ فکر کوم دلته دي، بیا به نورې تاسې نورو کورنۍ سره چې پاتې دي کومک وکړي ورسره. مننه استاد محترم. دا دې ترکانو مسلمانانو دي چې په بهر کې جره خصوصا جرمني کې اوسیږي، هغوی رالیږلي دي. ډېره زیاته مننه محترم لیدونکو. اوس به استاد محترم دا پیسې دې خویندو ته وسپاري. استاد محترم نه مننه کوم. دلته د دې خویندو له ډلې صرف د یوې سره خبرې کوو. خورجانې چا چې درسره مرسته کړې ده مورکۍ، هغوی ته څه وینا لرئ تاسو؟ او نور هیوادوال چې تاسو ګوري هغوی هم وس او توان لري، پر هغوی مو غږ څه دی؟ خدای د هغې سره ډېر ښه وکړي، خدای د دومره ورته ورکړي چې دا ستړي شي ورباندې. زه ډېره بې وسه بې کسه یم، دغه لومې وړکې سوری دی، دا د زړه مریض وړکې سوری دی، د زړه والیم بندې دي، لور مې دغې پرچې نیسي مننه مورې. ستاسو په ستونزو بیا انشاءالله په یوه خپرونه کې غږیږو، تاسو سره یوه خپرونه چمتو کوو. ډېره زیاته مننه. خیر خیر مورجانې، ستاسو په ستونزو بیا انشاءالله یوه خپرونه کوو او خلکو ته به رسوو. د ژوندون تلویزیون د بنسټګر استاد ډاکټر پوهند محمد اسماعیل یون، ډېره زیاته مننه کوم. نه یوازې دا، دې ته ورته په ګڼو خپرونو کې لګڼو کورنیو سره مرستې کړې دي، د ګڼو ورونو مرستې را رسولې دي. نو دې د احساس نه ډېره زیاته مننه کوم. او تاسو هم کولای شئ چې د استاد په څېر او هغه ورونه چې په ترکیه کې میشت ول او مرستې رالیږلې دي، تاسو هم مرستې ولیږئ.